هغه څوک دی چې په وړوکوالي پهلوان دی. کله چې دا مبارک پیدا شو نو په مکه مکرمه کې یو رواج و. هغه رواج دا و چې د صفا او د مروه په منځ کې یو خر دی، د دې نه شاته د ابوجهل د حمامونو سره دغه ځای یو غونډۍ وه. هغې کې دې غونډۍ کې یو غار و، په هغه غار کې به یو خامار پروت و چې مکه مکرمه کې به کله ماشوم پیدا شو نو هغه ځای د دې غار مخې ته دغسې یو برخه ګټه پرته وه. خلک به لاړل، هغه بچي به یې په هغې باندې سملو، هغه خامار به راغی، د دې ماشوم د پاسه به داسې ګرځېده. دا د جاهلیت د دور خبره ده. هغه ماشوم باندې به د پاسه ګرځېدل، راګرځېده چې کله هغه ماشوم به وژړل نو خلکو به ویلې وي په دې ماشوم کې د حرامیت شعبه ده، یعنې دا د پاکې او د حلالې نکاح نه نه دی پیدا. کله چې حضرت مولای کائنات امیر بحر مظهر العجائب شر یزدان داماد رسول شوہر بطول حضرت مولای کائنات حضرت مولا علی رضی اللہ عنہ پیدا شو. حضرت ابو طالب سے خلق وایي چې دې بوز او بدل ګټه باندې واچوه. کله چې دې ورته وایي چې دا خو ګورې د پاکې او د حلالې نکاح نه پیدا دی، دا خو د عبدالمطلب صاحب په خاندان کې پیدا دی، دا د ابو طالب صاحب په کور کې پیدا دی، دا د پاکې نکاح نه دا صالح بچي پیدا دی. خلکو ورته وایي نه رواج پوره کا بچي دې یو څه په ګټه باندې واچوه چې پته ولګېږي چې دا د حلالې او د پاکې نکاح نه پیدا دی. او که نه حمار به خپل امتحان کوي. کله چې حضرت ابو طالب حضرت علی شیر خدا په لاسو کې نیولی دی، روی په ګټه یې واچو، خامار د سولې نه راووتو چې ورنږدې کېږي د حضرت علي صاحب خواته. حضرت علي لاس ور اوږده کړل، خامار یې راونیوه، په منځ یې توکو، مور یې اواز کوي حی الله زما زوی دومره پهلوان دی چې خامار یې په منځ توکو، حی الله یعنې شلوونکي دومره پهلوان دی چې لوی اجتهاد یې په منځ وشو.